حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی چا چې لوګي ګېډې ته ډوډۍ ورکړه چا چې لوګي ګېډې ته ډوډۍ ورکړه او پربند ته کپړې ورکړي او مسافر ته د شپې ځای ورکو الله تبارک وتعالی به په ورځ د قیامت د ټول ګناهونه معاف کړي د ټول ګناهونه معاف کړي به الله ګوره په خپله معاشره کې روژه کې ډېر خلک په ګېډه باندې وږي کوشش کوه چې زه یو وږې ګېډې والا موړ کم کوشش کوه چې زه یو بربنډ ته نوې کپړې ورکم کوشش کوه مسافر په لاره تېرېږي وایي راشه ما سره شپه وکړه په دې نیت یې کوه چې ورځ د قیامت چې یو میدان محشر شي او نبي علیه الصلات وسلام امتیان روبللی شي او ما ته الله تبارک وتعالی وفرمایي ای ته مې معاف کړې تا زما د بندګانو سره ښه کړي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلات والسلام فرمایي الله تبارک وتعالی فرمایي حدیث قدسی دی چا چې په ځمکې والو باندې رحم وکړو اسمان والو په هغه باندې رحم وکړي وهو شهر المواسات دا د غمخوارۍ میاشت ده الله بیا نبی علیه الصلات والسلام فرمایي وشهر یزاد فی رزق المؤمن فیه دا داسې میاشت ده که نه د رمضان المبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په دې کې د مؤمن رزق سیوا کیږي په دې کې د مؤمن څه سیوا کیږي رزق سیوا کیږي دا خو زموږ تجربه ده په عام ورځو کې په دسترخوان باندې یو سالن په مشکله پروت وي یو سالن په مشکله چېرته په دسترخوان پروت وي د رمضان المبارک په میاشت کې د هر مؤمن دسترخوان د لوښو نه ډک دا د رمضان المبارک برکت دی دا خپل برکتونه ځان سره راوړي نو دا داسې میاشت ده چې په دې کې د مؤمن رزق